بسم الله الرحمن الرحیم. نن راځو موږ په دغه ویډیو کې تاسو ته یو نوی کورس در معرفي کوو چې هغه د ویب ډیولپمنټ په نوم باندې دی. او په دغه ویب ډیولپمنټ کې موږ تاسو ته د ویب ټول هغه ریلیټډ ټاپکس تاسو ته در معرفي کوو، تاسو یې در زده کوو. نن په دغه ویډیو کې موږ کوډینګ نه کوو، نه په دې کې کوم څه نور سافټویر ډیولپ کوو. فقط تاسو ته موږ د خپل دغه نوي کورس دا در معرفي کوو چې دې کې موږ کوم موضوعګانې لولو، کوم آوټلاینز لولو، کوم درس پکې لولو. نو دې کې زموږ سره نن څه پریکټیکل کار نشته دی او نه پکې کوم یو کوډ کوو. راځو دغه کورس تاسو ته معرفي کوو چې دا ویب ډیولپمنټ څه شی دی او په دې کې موږ کوم عنوانونه لولو، موضوعات کوم لولو. نو فقط د انټروډکشن په بیس باندې دغه ویډیو تاسو جوړو چې تاسو دغه کورس سره معرفي شئ او وګورئ چې موږ په دغه کې کوم آوټلاینز تاسو تدریس کوو، څه ریکوایرمنټ دي، څه ضروري دي او څه پکې اړین دي، هغه تاسو ته موږ ټول درته معرفي کوو. راځو مخکې زه وګورو چې په دغه کورس کې موږ سره ضروري څه شی دی. تاسو به په دې کورس کې موږ سره څه شی زده کوئ، کوم برخې به زده کوئ. اول به ګورو چې دغه کې واټ از ویب ډیولپمنټ. موږ به تاسو ته په دغه ویډیو کې تاسو در معرفي کوو چې ویب ډیولپمنټ څه شی دی، دا موږ ولې لولو، څه لپاره ضرور دی او دې ضرورت څه شی دی موږ ته د زده کړې. دا به تاسو ته در معرفي کوو. بل به موږ تاسو ته ویب ډیولپمنټ کورس آوټلاینز به تاسو ته وایو چې موږ په دغه کورس کې په دغه کوم آوټلاینز تاسو ته تدریس کوو، دا به تاسو ته در معرفي کیږي. بل به دې کې ریکوایرمنټس په څه وي د ویب ډیولپمنټ لپاره، څه شی ریکوایرډ دی، دې کې څه شی نه دی، څه شی ضرور ده، هغه به تاسو ځان ته برابروي تر څو دغه کورس موږ سره کمپلیټ کړئ. نو ویب ډیولپمنټ تعریف ته راځو، ډیفینیشن ته راځو چې دا ویب ډیولپمنټ څه شی دی، ولې دا دومره ضرور دی او څه لپاره موږ یې لولو. نو ویب ډیولپمنٹ is the process of creating and maintaining website using technologies like HTML, CSS, JavaScript and PHP. نو ویب ډیولپمنٹ هغه پروسس دی چې په دې کې موږ جوړو یا منټین کوو ویب سایټ چې هغه جوړ شوي د دغه ټکنالوژیانو څخه چې هغه به HTML وي، CSS وي، JavaScript وي، PHP وي، داسې نور جیکیوري وي او داسې نور لکه نوټ JS وي، هر یو لنګویج کې چې جوړ شوی وي. نو د هغې د منټین کولو لپاره، یعنی د هغې د برحال ساتلو لپاره یا هغه جوړول د سره جوړول باندې به دې ته ویب ډیولپمنټ ویل کېږي. دا هغه پروسس دی چې دې کې به تاسو یو ویب سایټ جوړوئ یا به هغه منټین کوئ، یعنی برحال کوئ، یا به هغې کې به ایډیټ کوئ، هغې کې به نور اضافهوالی راوړئ. یو څوک تاسو چاته چې ویب سایټ جوړ کوي هغه تاسو ته وایي چې دا ماته پکې دغه کلر اضافه که، یا دغه بټن پکې اضافه که، یا دغه پیج پکې اضافه که. پوره هغه ویب سایټ تاسو ورته ایډیټ کوئ. نو دې ته څه ویل کېږي؟ دې ته ویب ډیولپمنټ ویل کېږي چې هغې کې به دغه HTML, CSS, JavaScript, PHP او داسې نور لنګویجز پکې اضافه شوی وي یا پکې استعمال شوی وي. نو دې ته موږ څه ویلی شو؟ ویب ډیولپمنټ. نو راځو ویب سایټ چې دی د دغه برخو څخه جوړ وي چې هغه درې برخې دي. هغه درې برخې موږ تاسو ته دلته معرفي کوو چې یو فرنټ اینډ دی، بل بیک اینډ دی، بل ډیټابیس دی. فرنټ اینډ مطلب دا چې کله تاسو یو ویب سایټ کاروئ چې هغه تاسو ته د مخې نه څنګه ښکاري، لکه فکر وکړئ موږ سره د امازون ویب سایټ دی. امازون ویب سایټ ته چې کله تاسو خلاصوئ هغه او ګورئ، نو هغې کې کله چې تاسو کار کوئ دغه مخامخ ویب سایټ چې څنګه تاسو ته ښکاري، لکه د کلر، دغه کوم پروډکټس چې په دې کې ارینج شوي دي، کوم کټګریز دي، کوم پیجز دي، لاګین پیج دی، ساین اپ پیج دی، یا د سیل پیج دی، یا تاسو چې بای کوئ دغه پیج دی. دا ټول دا چې دی دا فرنټ اینډ دی. لکه د مخې نه چې کوم یو آیکنز، کوم بټنز، کوم نومونه چې سره کوم ارینج شوي دي، کوم پروډکټ لیست چې په دې کې پروت دی،
دغه ټول دې ته فرنٹ اینډ ویل کېږي. بل موږ سره بیک اینډ دی. بیک اینډ څه ته ویل کېږي؟ بیک اینډ لکه دې شاته چې کوم یو کوډ شوی وي، کوم لنګویج پکې استفاده شوی وي، کوم یو کوډ فلو پکې پروت وي، هغه ټول ته موږ بیک اینډ ویلی شو. لکه یو پروګرامر په خپله ښه پوهېږي چې هغه څنګه دوی کوډ پکې لیکلی وي، دوی پکې هغه کوډ مینټین کړی وي، لکه د دې کوم بټن کوم کارکردګي کوم عمل اجرا کړي، دغه شاته چې د دې څومره کوډ پروت دی دې ته بیک اینډ ویل کېږي. بل ډیټابیس دی. ډیټابیس دې ته ویل کېږي چې د دې دغه ډیټا چې د امیزون ویب سایټ ته راځي، دغه عکسونه راځي، دغه نومونه او د قیمتونه راځي، دا ټول ډیټابیس کې پروت وي. دا ټول د ډیټابیس څخه اخیستل شوی وي، یعنی هر څه سټور شوی په ډیټابیس باندې او دا د ډیټابیس څخه راخیستل کېږي، ویب سایټ په فرنټ کې ښودل کېږي. دا د څه په واسطه به کېږي؟ دا د بیک اینډ کوډ په واسطه کېږي، خو ډیټابیس کې به سټور وي. راځو فرنټ اینډ کې کوم ټیکنالوجیز کوم لنګویجز استفاده کېږي. په دې کې چې د HTML CSS and JavaScript استفاده کېږي. HTML د څه لپاره کار کوي؟ CSS and JavaScript هم تاسو وایو. لکه HTML د سټرکچر لپاره کار کوي، د دې ویب سایټ سټرکچر برابروي، د دې دغه ساختمان برابروي. لکه کله چې تاسو یو مثال به تاسو ته د یوټیوب ویب سایټ درکړم. د دې یوټیوب ویب سایټ چې دغه سټرکچر برابر شوی دی، د دې د ساختمان برابر شوی دی، د HTML په واسطه شوی دی. لکه ساختمان به د HTML په واسطه به کېږي. صحیح ده؟ لکه زه به تاسو دا د یو ریل لایف اگزامپل سره درکړم. کله چې تاسو یو موټر ګورئ، یو ګاډی ګورئ چې د نن ورځ لپاره جوړ شوی، هغه ګاډی وګورئ څومره ښایسته ښکاري. لکه د دې دغه دانچه دغه فریم چې دی دا د HTML په واسطه جوړیږي، یعنی HTML چې دی دغه فریم جوړوي، دې دغه ساختمان جوړوي. بل چې دا ښکلا لري او دا ښایسته د لایټینګ لري او دا شیډ لري، د دې کلر وي، دا ټول د CSS په واسطه کېږي، یعنی کلرینګ او دغه ډیزاین دا ټول CSS ورته ورکوي. او که چیرې د دې انجن ته موږ فکر وکړو چې دا انجن بریک کله ولګي، دغه اکسلیټر کله ورکول کېږي، د ګیر لیول کله یا سټرینګ کله موږ ته هغه فنکشن څنګه اجرا کوي، نو دا ټول د جاوا سکرپټ په واسطه کېږي. لکه جاوا سکرپټ ورته وایي چې کله دغه بریک پیډل پریس شو نو دا بریک ونیسه، نو دغه ټول عمل او کارکردګي دا ورته جاوا سکرپټ برابري. بل چې بیک اینډ دی، بیک اینډ کې موږ سره PHP کارول شوی دی. PHP موږ دلته ځکه راخیستی چې لږ اسانه دی. کله چې یو نیو لرنر په دې باندې ځان کمپلیټلی شور کړي، پوه کړي ورباندې، نو بیا دا کولی شي نور لنګویجز ته لاسرسی پیدا کړي، هغوی باندې ځان ښه پوه کړي ځان. نو PHP د دې لپاره د بیک اینډ لپاره کارول کېږي چې څنګه ډیټا راوالي د فرنټ اینډ نه او ډیټابیس کې سټور کړي، او یا کله هم د ډیټابیس نه ډیټا راوالي او په فرنټ اینډ کې یوزر ته وښایي. نو دا ټول ډیټا فلو چې دی د PHP په واسطه په یو ویب سایټ کې کېږي. نور لنګویجز هم شته، خو دلته موږ PHP راخیستی ده چې زموږ نیو لرنرز دا زموږ ویډیو وګوري او هغې ته اسانه وي. بل موږ سره ډیټابیس دی. ډیټابیس کې چې دی موږ مایسیکول یا مایسکیول کارو، چې دی کې به موږ ډیټا سټور کېږي. کله به هم چې دغه PHP یا لنګویج دغه ډیټا رالي په ډیټابیس کې سټور کوي، دا به دلته سټوریج په شکل کار کوي. او کله به هم دا د ډیټابیس څخه ډیټا رالي او فرنټ اینډ کې به یوزر ته ښایي. نو موږ سره ویب سایټس په دې درې برخو ویشل شوی دی چې فرنټ اینډ، بیک اینډ اینډ ډیټابیس دی. مخکې ځو کورس آوټلاین به موږ ګورو. موږ سره په دغه کورس کې دغه آوټلاینز کارول کېږي، لکه کمپلیټ فرنټ اینډ ډیولپمنټ به تاسو ته در زده کوو دغه کورس کې. په دې کورس کې کمپلیټ فرنټ اینډ به تاسو ته زده کوي، لکه HTML CSS and JavaScript به موږ کاروو. دغه درې ټیکنالوجیز څخه به موږ استفاده کوو تر څو د فرنټ اینډ باندې به موږ پوه شو، فرنټ اینډ به موږ زده کوو. بل موږ سره کمپلیټ بیک اینډ ډیولپمنټ دی چې د بیک اینډ کې به موږ تاسو سره PHP تاسو ته در زده کوو. دې کې به درته ښایو چې PHP به څنګه وکاروو، څنګه ترې استفاده وکړو. ما تاسو ته مخکې یادونه وکړه چې PHP لږ د نور لنګویجو څخه لږ اسانه دی او د یوزر د نیو لرنرز لپاره دا به لږ ډېر ښه وي، تر څو دې باندې ځان پوه کړي او نور لنګویجو باندې کانسپټ کلیر وي.
دې کې به تاسو ته مونږ تاسو ته هوم ورکس به درکو، تاسو ته به اساینمنټ درکو، به تاسو اجرا کوئ. بل مونږ کمپلیټ ډیټابیس یعنی مایسکیول یا مایسیکول به دې کې کارو. تاسو ته به مونږ دا در زده کوو کمپلیټلی. بل کمپلیټ ګیټ هب ان ګیټ هب به کارو. دا تاسو ته به در زده کوو چې دا ګیټ هب څه شی دی، دا به څنګه کارو، دې فایده څه شی ده. نن سبا چې هر یو شخص ویب سایټ جوړوي نو هغه به په ګیټ هب باندې پروت وي، ځکه چې دوی په انټرنیټ باندې غواړي چې د خپل ویب سایټ کیږي. ویب ډیولپمنٹ په هغه په ګیټ هب باندې وکړي، لکه دوی ویب سایټ به په ګیټ هب کې سٹور وي تر څو لاسرسی ورته پیدا کړي. بل ریل لایف پروجیکټ په دې کې کوو. داسې یو پروجیکټ به کوو چې هغه مونږ په خپله په دې کې کار به کوو د HTML CSS جاواسکرپټ په واسطه باندې. تاسو ته به هوم ورک درکوو، تاسو به داسې د نورو ویب سایټونو کلون به جوړوئ، د هغې په شکل به یو بل ویب سایټ به جوړوئ، په هماغه رنګ کې، په هماغه ډیزاین کې، په خپل لاس باندې به یې جوړوئ. دې کې به مونږ کور آل انټرویو کوېشنز اباوټ د ویب ډیولپمنټ. دغه کوېشنز هغه سوالونه به مونږ کور کوو، هغه به تاسو ته مونږ درښیو چې کوم انټرویو کې د نورو نه پوښتنه کیږي. کله چې تاسو انټرویو ورکوئ او تاسو نه بیسیکلی هغه کوېشنز کیږي، نو به تاسو به هغه ځان سره نوٹ کوئ او به هغه زده کوئ. نو دغه کوېشنز به هم کور کیږي. نو لاست کې به تاسو ته یادونه وکړم چې انسټرکټ اباوټ د نیکسټ، یعنی مطلب دا چې که چیرې موږ دا کورس کمپلیټ کړو، تاسو ته د نور د راتلونکي کورس په اړه به هم لارښوونه کوو چې دغه ویب ډیولپمنټ تاسو زده کړه، دې کې تاسو کار وکړه، پروجیکټ وکړئ، تاسو په ځان باندې مطمئن شوئ او غواړئ چې مخکې لاړ شئ، نو باید مخکې څه شی زده کړئ. کېدای شي تاسو موبایل ایپ ته لاړ شئ، کېدای شي ډیسکټاپ بیس اپلیکیشن جوړ کړئ چاته، مخکې لاړ شئ ورباندې. صحیح ده. نو تاسو ته به ګایډنس کوو به تاسو ته چې مخکې باید شی ولوستلی شئ، یا تاسو وکولی شئ کوم لنګویجز زده کړئ، د هغې په اړه به نور معلومات موږ درکړو. مخکې ځو. کورس ریکوایرمنټس څه دي؟ ریکوایرمنټ دا دي موږ سره چې تاسو باید شی ولرئ د دې کورس زده کولو لپاره. تاسو باید لیپټاپ او ډیسکټاپ پلس انټرنیټ، تاسو سره باید یو لیپټاپ یا ډیسکټاپ واوسي. لیپټاپ باید ولرئ یا ډیسکټاپ باید ولرئ او ورسره انټرنیټ آپشنل دی. کېدای شي تاسو ملګري انټرنیټ له لاسه ډېر زیات ونه لرئ، نو انټرنیټ آپشنل دی. خو په ځینو ځایونو کې موږ سره ډېر مهم ځکه دی چې موږ د ډېر استفاده د انټرنیټ نه ځکه کوو چې کېدای شي کوم نوی کوډ یا کوم یو څه موږ نه هېر شوی لاړ شو ګوګل کې سرچ ورباندې وکړو. زه خپله هم چې کله ویب سایټ ډیولپ کوم یا خپل یو ایپ ډیولپ کوم، نو تقریبا د 40% یا 50% یا 10% موږ خپله د انټرنیټ باندې سرچ کوو، هغه رالو، ځکه چې غواړو چې نوی کوم نوی انویشن شوی هغه موږ وګورو او هغې څخه موږ ځان ته یو بل ویب سایټ جوړ کړو یا بل یو ایپ جوړ کړو. نو انټرنیټ استفاده کوو. بل موږ سره انسټال براوزر، تاسو سره باید یو براوزر انسټال وي. نن سبا چې هر یو وینډوز انسټال کوي هغې سره به براوزر انټرنیټ ایکسپلورر وي، مایکروسافټ ایج وي، یو څه داسې یو ایکسپلورر یا براوزر پکې پروت وي تر څو تاسو ترې استفاده وکړئ. خو مین ویل ځان ته بل هم انسټالولی شئ، خو باید دا نه براوزر باید انسټال وي. بل موږ سره باید کوډ ایډیټر وي. کوډ ایډیټر د دې لپاره چې باید موږ خپل کوډ په یو ایډیټر کې ترسره کړو. موږ سره باید یو ایډیټر واوسي تر څو دغه زموږ کوډ پکې ولیکل شي. د خپل کوډ د لیکلو لپاره باید یو داسې یو ایپ ولرو تر څو هغې کې موږ خپل کوډ ولیکو. کوډینګ انوایرمنټ باید موږ سره برابر اوسي. نیکسټ موږ سره باید نوټ بک پلس پن فار ګیټینګ انټرویو کوېشنز آنسر. هغه کوېشنز باید موږ ځان سره نوټ کړو. تاسو باید نوټ بک او پن باید ولرئ. د دې لپاره نه ویم چې تاسو بس A to Z ټول تیوري به لولو، نو ټول تیوري به نه لولو، خو د دې لپاره چې هغه انټرویو لپاره کوېشنز موږ درته آنسر کوو، هغه کوېشن او آنسر باید تاسو ځان سره نوټ کړئ. دا خو به مشکل وي کله چې تاسو غواړئ دغه کوېشنز زیات کړئ او نوټ کړی مو نه اوسي، نو هر ویډیو کوم ځای کې موږ په کوم یو ویډیو موږ ویلی وي، په کوم یو سیکنډس موږ ویلی وي، په کوم یو لیکچر کې ما ویلی وي، نو هغې کې خو تاسو به پیدا کولی لږ مشکل وي که نه. نو ښه به دا وي چې تاسو ځان سره نوټ کړئ او بیا ځان سره زده کړئ
تر څو انټرویو کې تاسو سره څه مشکل پیدا نشي. نو نوٹ بک پلس پن د دې لپاره چې تاسو باید ځان سره ولرئ. نو دا زموږ د نن ورځ د دې کورس آوټلاینز وو، انټروډکشن وو چې موږ تاسو سره وکړو. نو د نیکسټ ویډیو لپاره به تاسو موږ سره د زموږ چینل سبسکرایب کړئ، زموږ ویډیو لایک کړئ، ځان سره شیر کړئ. که چا سره څه پوښتنه وي بیا په کمنټ کې کولی شي موږ سره شریک کړي. نو دا زموږ د نن ورځ ویډیو.